Assalamu alaikum friends, I hope che tul barog jod vai to nan ta mal tara galiu to ma vajata so bane ba visit wo ko ibne batuta da friends dira sara jutte era kana ټیک ټاک دا ویډیو جوړ کو زه د خپل ویورز ته ویډیو جوړ کوم فرندز تاسو کته شه ډیر غټ مول دی خپل بتوتا نو نن هم دې ته ویزیټ وکړو ما وې چې خپل ویورز ته هم سره هم شیر کو او تاسو ته کته شه خپل بتوتا مول دی او ان شاء الله چې تاسو موږ سپورټ کوئ چینل لازمی سره سبسکرایب کړئ او چې تاسو څومره سپورټ کوئ زه به ان شاء الله تاسو ته برج خلیفہ ټور هم درکوم نور ځایونو فرینڈز لائیو میں تاسو ته وکړل خو لائیو ریزلټ نه و صحیح بس ما ویل چې دغه ته به دغه وکړو ویډیو تاسو ته چیک کوم دا هر قسم شی په کې موجود دی ابن بطوطه ډیر فیمس مول دی په دې وجه موږ هم ویزیټ وکړو موږ وایي چې زه چکر به ولګوم چېرته ځو اوسه ظاهره چېرته ځو زه هلته به هغه بوټان هم وګورو که نه ظاہر تو ورته لگ دے ظاہر بیا ہو گئے کیوں چلتا لاڑے زه دې سوزو د بوتان کوم والو کنه ٹھیک ہے نا دا ګوره تاریخي شیونه دي ما ته خپل داسې کنفرم اندازه نه لګي چې دا څه شی دي کنه او تاریخي دي دا ګوره د اسلامک هیستوریبل ټایمنګ هیلت ایونټس دا تاسو کته شي ഏറ്റവും പഴക്കമുള്ള ഇത് ഈ സമയം സൂര്യ ഉദയവസ്തമയം കണ്ടുപിടിക്കാനായിട്ട് ഇവര് ഒരു ഇതിനെ വെച്ചിട്ട് ചെയ്തേക്കുന്ന സാധനം പ്രയർ ടൈം पता करने के लिए पुराने जमाने में हजार साल पुराना ये बनाया था अच्छा ये टाइम देखने के लिए तो प्रेयर टाइम सूरज का बात है अच्छा वो सब चीज के लिए इस्लामिक और उस साइड पे जो है आ टाइम ले ഈ യാത്രികർക്കും എപ്പൊ സൂര്യൻ അസ്തമിക്കും അറിയാൻ പറ്റും എന്ന് വെച്ച് നോക്കി കഴിഞ്ഞാൽ ഇരുട്ടെപ്പോ ആവും എപ്പോ ഇതാവും അതിനുള്ളിൽ अच्छा दैट टाइमिंग दुपहर अब इस्तेमाल तो टाइम कतल दुपहर लगा ना सब जम का सुगाड़े ही गुरु का ना नो
دا چې کوم دی د کوارډ نه واز یوزفل پیس آف اسلامک کوارډ بوت آف نیویگیشن پرپز ویلی دی. دا هم 1000 سال مخکې نه دغه دی فرینډز. دا هم تاسو کتلی شئ دا ګورې دا یونیورس والا چې کوم یو شیپ ته جوړ کړی دی او دا هم 1000 سال مخکې نه جوړ شوی دی. دا ګورې دا تاسو سټڈی کوی شئ دا وګورا 1000 ایئرز آف اکنالجمنٹ. دیکھو بلا اٹھو زہر الٹا شون اللہ جی دیکھو بلا اٹھو زہر نور دو باندې نظر ساته جیسے شو ها الله کته پولیسان دې طرف ده دې درته بوزو کنه دا دې طرف ته وځو بلاله دې طرف ته وځو چې بیا پکې غلط نه شو ډېرې زبردست زبردست شیان دي. یار ډېر زبردست ده جوړ کړی دی مول ښه ډېر غټ هم دی. دامونږ مونږ خو ستړي کړو یار خو زهر د بدن لګي څه شو ورک دي مړه یار. بل دکان به هم خامخا وي پکې دغه والا دا شوز والا بوټانو والا وزو اونو ځای راو نه ځي.
today. Best today, they are zabardast. Right taraf ta wakhal laga kana de taraf ta na onde gadi ha de taraf ta bhai بالکل بس دغه داس جوړ کړی دی لکه سکای لکه آسمان داسې دغه دی ډېر ښایسته ډیزاین کړی دی ښه زم چې دوبۍ مول په مقابلې دا ما ته ډېر دغه ښکاري که نه هغه ځای دی هلته به زوی نه بعض بیا دی خو زور ته دې دیوالونو ته چې ګورې که نه نو نړۍ کې آسمان بدل شي دلته د پرتی مور نه کتر اوس ورځ نه دی ها یاره هغه هم بد شه هو نه د ماشومان لپاره دغه د پدیا پنی سیټي وګورئ فرینډ د ماشومان دپاره دغه دی یو پارک نم نه سیټ کړی دی فرینډس فی الحال غواړم اجازه تر بلې ویډیو پورې نو انشاءالله بل ویلاک کې به ملاویږو او سپورټ زموږ وکړي انشاءالله نو داسې فخر ترینو ویزټ به در باندې کوو او چینل در سره سبسکرائب کړئ ویډیو لائک کړئ شیئر کړئ.